الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا سلسل
आ 150 150 140 140 काल जगळ बे पवळ वळ खबर बांध कवली बेतुल्ले दबुतान में डकड़ और दबुतान इबादत ते बे बेईनी ही दहलता दहादत इब्राहिम अलैहि सलाम बे दिन और इब्राहिम अलैहि सलाम द तौहीद लाले بلکہ نسبت دلی شرک و نسبت دلی بوتان بے ابراہیم علیہ السلام تکو چدا دا ابراہیم علیہ السلام دلاز پاتی شوی بوتان ناغلی ودا غا تاریکی کی پا دی تک طور تاریکی کی دا نبوت آفتاب و دا نبوت نور اور دا پیغمبران و آخری سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلو آخروز شو دا کفر و دا شرک تاریکی د جہالت او د ظلم تاریخ او د جبر او د قبر تاریخ بدل کړي فرحمت باندې په برکت باندې په ہدایت باندې او په تقوا باندې او په شریعت باندې او په عدل باندې او په انصاف باندې دا ټول مسکونو دا ټول صفتونو په دعوت او پا دین دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فہایت کی یعنی پا آخری طریقے سر موجود را گلی چی تا سر پسوک تا پوزو کی اسلام ستا ہوئی تو تداموں میں چی اسلام بس دیتے ہوئی چی لا الہ الا اللہ محمد رسول دا خدا اسلام اظہار دے اظہار دیتے ہوئی چی تا اظہار کو چی زد مسلمانان پڑھا لکے داخلے دا اظہار دے اسلام تا رکھ تا پوزو کی اسلام ستا ہوئی تو دا ہوا ہے چھے صرف اللہ من رسول من اللہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیو منا اور نو دیر خط آشیا جو پسلیو نو منا تقوی اللہ کو دیو نو منا بیان سڑی دو مسلمانی کی اللہ رسول منا و آخرت ما منا خدای نتفا مان کی اسا اللہ رسول منا قبر اللہ ما منا اللہ رسول منا و شفاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما منا اللہ رسول منا دیر شہدہ سراغلی دی سرات ممنا یعنی جسر قرآن ممنا موجزہ ممنا کرامت ممنا نبست با مسلمانی نا لند خبرہ تانا کس وقت پوسو کی اسلام او دین ستوئے لکھئے گی دا سخشیہ راغلی دی اسلام او دین دا انسانیت دا ہدایت تا پارا اعلی ترین تعلیمات توئے لکھئے گی چه ده انسانیت ته هدایت او ده اخلاق و معراج شی اعلی ترین تعلیمات شی چه امام پا عقل بانده تلی او امی پا شریعت بانده تلی او امی پا منطق بانده تلی او امی پا فلسفه بانده تلی دا طول چه نراجع مکنو ده تصویر کی اسلام دا رگب خبر نرک ولی دا مونگ یواز مونگ مولیان دا خود تنوی و چه بس مولیان دا خود تنوی چه اسلام دا طول نفس دین دا غلی دی بس سر وقت ہے نارے تکبیر اسلام دے نبات مونگا خواب خواب جو مونگا نام ارگرے دے کہ دے تسو کوئی اسلام نمونگا زیرو زندہ بات اگر بھی اللہ کہتا کم چکا والے دے مونگی حق مونگی اسلام زندہ بات دو انہوں کا پھر کی ہوں بولی دا یاد ساتھ ہیں مونگا اسلام زندہ بات در بخوی وہ ہے کہ نہ وہ ہے وہ ہے وہ ہے اسلام زندہ بات کو مونگا رہے وہ ہے لگے وہ الحمدللہ و تاسو اسلام زندہ آباد وای زم میں کو اسلام علی زندہ آبادی چی داد عقل نہ کسوٹے د دلیل د پوی او د تعلیم او د شعور پلا رکھ خلق و تو خین علی اسلام زندہ آباد علی الحمدللہ زمون گدا کدرا د امامان کی امام تیر شوی علامہ عبدالوهاب الشعرانی عبدالوهاب الشعرانی د بزرگان داس خلق تیر شوی دی کی دی مولیان و تا شی پا علم بانی خواهی کاری او دی بزرگان و تا پا دی زرک اللہ تعالی یو نور وروا چی پا اغی سر و تخکاری نما پا دی خبر را سن کرنا علماء تصد کاری دا علم دا وجه دا کتاب دا وجه دا مغر تا خرطی گولی دی مثال سری حضرت صاحب دی مثال ورکوی دا باطن دا نور مثال دا دا نور دی خود ظاہر دا نور مثال دا دا لاتین دے سلابا پا دی دماغ کی نظر را شو چیو نور تا بورو لاتین تا بورو نور کو نور دے و لاتین لاتین دے دا میاو دا و لیاو اکم لین تعلیمات چلی جا پا مثل دا نور دے
ا دغه نور اشیاء چې له علماء سره قال کله دې دلارتین نه به بیا خوند لوی دلارتین ولا تعالی پته لګی چې نور کله ډوب شي د ماقام نه پس ماقام نه پس چې نور ډوب شي نو سترګې دې شمپورې نه ولې وي لارتین د سره موجود نه وي نبیات لې نشي چې ټارس د سره موجود نه وي نبیات لې نشي بیا بتا ته لار علی ښکاری چې تاسو سره لارتین موجود وي نو چې دا دواړه سلونه د سره موجود وي دا علم او دا عرفان نو بیا ان شاء الله الله تعالی تعالی هدایت کړي کی خدا بزرگان نیکان خلق عبد الوهاب شهرانی د بخپلو کتابونو کې یو ډېر خپل خبره کړی ده کتاب دی المیزان الکبرا المیزان الکبرۃ الشعرانیه موږ وته میزان الشعرانیه وي ویو را بدا سراشی چی ده شریعت تا احکامات پا ده اقل و ده فکر او ده طبیعت پا طلبان ده سم مزیدار اوزی او ده خلق ده لولوی سینزدانان با ده خلق و طبیعوی چی راشی ده خبر حق را غلی ده نیم ثابت شو نیم رو انشاءالله ثابتی گی والله یا اصلا ده ساینس پا ذریعی سرا ده اسلام قوانین ثابتی دل دا عقل په ذریعه سره د اسلام قوانین ثابت دي دا الحمدلله دا نیم ثابت شو په خو باندې خلکو دي مو پسې ملان دیوال دا جدید تحقیقات چینو شو ویل که په موږ دي لاس ته هم دي دار پاک راغلي دي پیندلس د غلي ته توکل دي شو ته دا کول دي دا دې کې څه خراب دي خو دې دې کې خراب دي دې دې پوری نه کړ دا عقل تقاضا مدار دا عقل تقاضا دار کړ تاسو چې کله ته شو داس مات کې یا غټو داس مات کې نو دا دې پوری نختی کې دې پوری نختی دې دې پوری نختی دې دې ته خونی راغلی او سر په کله څو ګنا کړل چې په کله مسا کړو په یوه مخ دوه راته پګه پر تر راغلی په کول به پروت او غزال کې خپل ویندا نو دا دې سال ما څه ضرورت دی د دې مخ هندو له ضرورت دی د دې لاس هندو له ضرورت دی او سره لګیدلې وي ڈاکٹران پہ تجربی ہوگی وی الگ کہتے سر اپ ٹیمپریچر کے بھی گودے سر شوگر کے بھی گودے سر بلڈ پریشر کی نیا بے پوئے گے نو اللہ تا چی ادرے گو نو چی بلڈ پریشر دی کمی نو چی ادرے گو نو خدا کو بلڈ پریشر دی زیادی چی ادرے گی خدا وایا کنا چی کمی کمی چی بلڈ پریشر دی خطلی بھی دو سو کا او یو اخبا مخی او بل اخبا مخی او کل الحمد شروع کی او کل قلحو شروع کی او دا الحمد په ځای قل هو او دا قل هو په ځای باندې الحمد وینې دا به موږ دغه یو په دغه موږ خري شي بلډ پريشر دني شوګر دني او الله تخو مزیدار ولا دا به موږ خري کړ نو داس د دې لپاره چې ستا بلډ پريشر کی دي او داس د دې لپاره چې دې اعضاء ستا ګناهونه کړی وي حدیثو کې راځي تا ته خو نه ښکاري خو د شریعت په نگاه کې د شریعت په روی سره د شریعت په سترګو سره هغه ګناهونه دي سغایر کوي او ټولی نه کوي ول ولې نه کوي ټولی کو کبایر ورو دې خدای په امان کې اوسه چې سغایر کوي او نه کوي کوي ټولی کو لګي د جمعه ته چې روان شو جمعه ته پورې راځي سور بد نظر ته سو کړي وي زګورې کړي بیا په نوم کړي ولې مې کړي دا یو سمې چشمې وته نه راځي د سر مخ په پورې پټو سکرین کار چې شاتونه ته اله دالې د سترګو ګناه کله دې د لاسونو ګناه صادر شي کله دې د خولینو ګناه صادر شي کله دې د پوزې نه صادر شي کله دې د خپو نه صادر شي دا ټول صغایر دي دا الله دا رحمت راغلی دی چې بغیر د توبې نه دته دا معاف کوي ګوري ها دا هم دا رحمت کوي دا کبایر بغیر د توبې نه معاف کیږي کبایر ته بسو باسه توبه یا الله توبه یا الله توبه لې معاف کیږي او چې دا صغایر کوم راغلی نو دا صغایر داسې ګناهونه راغلی چې دا بغیر د توبې نه الله معاف کوي موږ چې کلو کې دې سره معاف کیږي خاص کر چاردام چې کلو کې چاردام سره معاف کیږي دا ټول شاه چې کله کې ان شاء الله دې سره معاف کیږي اوس شریعت ته تدوي چې دا کته تا لیو نفسیاتي پټه ولا بوله چې ستا ګناهونه د الله سو وکړي چاردام کا نن سبا سینس ته تو استابلټ پېښور سره سمېږي چاردام کا زما دا یقین دی چې دا سینس په دونه حد ته لاړ شي چې ته چاردام کې دا به په حالات ستا به نور ومینې نور پېژنې کنه چې چاردام کې ستا په دې اعضاو به نور راشي او چې چاردام دې نه وینو په دې اعضاو باندې نور نه وي دا به څو زمانه پس انشاءالله ساینس تا ته کوي چې لکه په دې اعضاو مخ او لو
او وجود باندې د نور چې تاسو ته طهارت وایې دا راغلی دی یا دا نه دی راغلی. نو خبره مې دا کوله چې حضور صلی الله علیه وسلم تشریف راوړي راوړه مقدس او مبارک شخصیت د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا غي نه پس پیغمبر بیا نشته پر دا یاد ساتي. ها څوک چې پکې شک کوي نو من شکا فقد جقا دا خبر ازان سر یاد ساته اکبر دا زړه ادبی و خاص تاسو د مولیانو د زمانه اوس تم شوی دا من شکا فقد جقا کچا پکې شک وکړه کاغه قادیانی دی کاغه چکلالوی دی کاغه سوک راغلی خو فقد جقا په جهنم کې به الله پاک سر بلند دی ورغورځي دا غټه تعویل دی. ها لوی وګدا معنا مې راته زموږه عقیده دا ده چې حضور صلی الله علیه وسلم پیغمبر دی او د دنیا د ټول مخلوقات یې را خبره ما نه نه شروع کړې وه چې د دنیا د ټول مخلوقات په یوه خلک غوړې دا مني چې دا د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیغمبر دی. د روحانیت په دنیا کې د اولیاء الله او د روحانیت مقابله کې نن سبا کوي دا د بودیستو لاماګان کوي په دې څو تاسو نه پیږی خو زه د خپل واسه مناسب پیو د ولایت دروازې الله تعالی په يهوديانو باندې کړی دي یا ساته د نوک د سمو ولایت روحاني نشته د ولایت دروازې الله تعالی په عیسایانو باندې کړی دي د نوک د سرمر ولایت رفاری نشته اندوان د بزرګۍ د ولایت او د پاکوالی نه دور به ایت خلک راغلي دي لکه د ځمکې او د اسمان فرق چی کنه دونه راغلي په دې قصو تاسو نه پیږی پاکیزګي د نفس او اندوان هندومت دا دونه لري راغلي دا هوی د دین بنیاد په نجاست باندې ورخه دا به نه ګټه ده کوم د هندوانو د دین بنیاد په څه باندې لري نجاست مونږ زمزم را وایو په ځانې چوکو د تمه لکان چې لوته کې نو لیدې د مو شپږ شې د قسمه چې لی او باسي هي سارونو باسي په بازار باندې ومګو او وی ځان باندې د غوا میتیاز یو مګینو یې را برکات را ته حاصل شو اوس ته سوچ کاوه چې د غوا میتیاز یو د تی میتیاز باندې تاسو یې په پښتو کې شادو د شادو میتیاز سړي په ځان باندې وګي وي چې ماته برکات اته چوند د بنیاد په څه باندې په ګندګي له پنځه ځات ته دا عرفان فلارا کې چې کوم قوتونه په الحال له مسلمانانو سره مقابله کې دا بودی سره غلي دي بودی بود ما په اړه خلاص چې لیو باش یې او کوم ځای کې چې لیو باش ته بات علي کته کوم لا په کې باندې شو غوړې زه دا نه چا پیر دې تاسو مونږ تک چې وي په ته بات کې دي ته بات غرونه دي دا شو غرونه لري چې ته اوس په دې سوچ کا په خاله مونږ نه وي حضرت ورنځو دي چې چيلي استلې شپک شلي چيلي استلې ویو د شموخې تلې وی خپل بودانو کیوسو د عرفان او خلق تی پسیرو او غنم باندې شپه میاشته تیرې یو سو میاشته شپه یلا که سیر غنم خطه په یو وقر کلوب کې په دې پلیته اوره نه چې دا په نه د سیر غنم شپه میاشته سیر غنم کوي ښا شپه میاشته شپږ میاشتې سیر غنم چې کېږي له کله نه کله کله نه کله ولا الله طاقت ورکوي دا د خیر نه وي په دې کې کوڅو دا کو طاقت ورکوي خبره مې دا ته کوله چې اوس زمانه کې هم دا عرفان کېږي خو یو عجیبه خبره راته کوم دا عرفان چې کېږي د دې ورود او د دې راتل د لاس مبارک د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د روحانیت په دنیا باندې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا پنځه مبارک داسې پرته سبحان الله دا تکثر وفا د روحانیت په دنیا باندې د ولایتونو په دنیا باندې او د روحانیت په دنیا باندې د حضور صلی الله علیه وسلم دا پنځه مبارک داسې پرته دا نور چې چاته لږ لږ څه حاصل شي کنه دا د هغه پنځه مبارک آثار وکړه نه کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا پنځه مبارک لګ اصل
எவ்வளவு புதிஸ்ட் உடல் இரஃபான் வாழ அல்லா வரக்கூடிய عرفان زان لشيدي ولايات زان لشيدي زان لشيدي تمام بدي خبر يو دور طاقت ولا خدي وركلي تش دا روح بدا بدن نيستو نو سو تشو باس تش انسان روح دا بدن نو باس دا ولا خبري كل شيء بيشتي شيء غران لك روح بدا بدن نو بيست روح بي خلقو دا شي لي دي تش ناستي وبدن بي دا شي لي دي تش ناستي دا غران خبر شات دا بو شو كسان دا چلي دي روحانيتو بنياد دا چا سر دي ايغريش كي وتا لگو پل جب کیوں کچھ ہے انگلش کی ترجمہ کرے دا وی در روحانیت بنیاد بس سو کو دے مسلمانان او پیغمبر دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبضے لے لاند نے من گئے تے نشو تلی وی کرچ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راغلے نو در روحانیت پنجو در روحانیت دروازہ پہ ہدایت تے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زرقانی دا جدید خبر اواز نہ زڑا خبر تک زرخانی وته لیکي کې مواهب الودینه د سیرت ته خپل کتاب ده تاسو مليان دلته د سیرت کتابونه پیدا کړئ خو کتاب پیدا کول څه غواړي پیسې او پیسې خو یو وینو کو وینو زمونږ غړ کېږي نو الله دې باندې خلک خوشاله کی او چې چا پکې منډه والی وي دې خوشاله کی مونږ یو شی دلته راوستو آبادی کتابونو یو غلبار دے پی غلبار دے پی اوس بے پانے ختمی کی خوچے غپانے والا بیا روڑے گوری پشوری کے خد شوم پلاق زامن دے یاد چاہتے ہیں آپ پر خبر رکھو یو سڑی دے لامبو وردی خو سمندر نگی سنوی سمندر یو سڑی دے لامبو وردی خو سمندر نگی یو سڑی دے سمندر بھی خو لامبو نوردی او چې سمندر مې ولامبو مې به ته ځان وته ټینګ بیا دا پیراګر وته جیب جیب کله نه کله غواه ها دا دا یاته خبره دا کولې سړی سمې کولا ته کتاب زر قاری یو کول کتاب د تاسو ځان له پیدا کې زر قاری ها به ترين کتاب ده کاش چې په اردو کې نشته نو بس تاسو که ځان له اردو کې د سیرت کتاب پیدا کړئ نو مولانا اندریس کاندولوی صاحب کتاب پیدا کړئ سیرت النبی کول کتاب ده پارابای کو کتاب سو مولیاں دل کتاب پیدا کوی د سیرت نتا سو دل د سیرت کتاب پیدا کے سبل الخدا اور رشاد د علامہ صالحی تا سو کو بیا دل لبل کتاب پیدا کول غواړن د علامہ زرقانی رحم الله کتاب پیدا کے اغه تشرح الزرقانی علی المواهب وی لکی مواهب الدنیا کل کتاب یو ناشنا وقتی لکله نه مړه راخو خلا وای دا یو لک سلی رجزر پیغمبران راغلی دی پدې یو لک سلی ریز در پیغمبرانو کې دوه قسم علوم الله ورکړي دي یو د شریعت علوم او یو د طریقت علوم اوبه محاکمه کړي دي د شریعت علوم د حضرت موسی علیه السلام سره د طریقت علوم د حضرت خضر علیه السلام سره پدې پټول پیږي خضر علیه السلام له الله د طریقت علوم ورکړي او حضرت موسی علیه السلام له الله تعالی د شریعت علوم ورکړي موسی علیه السلام منبر باندې ناشته کوم دې دار تقریر کو چې تقریر کو تقریر کی بیا هغه خوشاله کړه کولی مدې دار واغ دې کو تقریر کو بیا را پاسې دوی زمانه غټ عالم په دې وطن کې سوکشتا زمانه غټ عالم په دې دنیا کې سوکشتا زمونږ دا قدر چې نو موسی علیه السلام نه په هغه وخت کې غټ عالم نو ګورې دا یاد ساته دا هر زمانه پیغمبر د خپل زمانه د ټول نه غټ عالم راغلی دی د ټول نه غټ عالم دا پور تعالی نو د هغه زمانه متعلق خو بیا الله تعالی ته دا خبر داسې لګ محبوبه نشو یو موسی علی السلام یو عالم په تنه غټه مشته وي خبر له زمانه غټه عالم ته یو مجموع البحر ته لاړ شال ته یو عالم سیب ناستی او هغه عالم بس تنه غټ عالم راغلی موسی علی السلام دا سره یو طالب هم و یو شای نور څه نن ادم ثابت اوسو چې سفر باندې کوي غوري یوازې یوازې سفر دا نه دی خغوري ها د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای ابو هرره سے فرمای نه نبی صلی الله علیه وسلم عن السفر وحدانا د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سفر نه منی کړه چې غوري یوازې و سفر نه کې او سفر یادو ما غوري دې ته سوچ کوي ها دانه چوست سفر وچ وې مفتی شو کوئی دی سفر منه کې کله ورته زما ځان سره به مرګره بوزم نه د دریو ورځو نه زیات چیزې نو ځان سره به مرګره بوزي د 78 کیلومتر نه چې زیات ځین ځان سره مرګره بوتل څه شری مستحبه سنت طریقه راغلی ده
حضرت موسی علیه السلام روانی هلته خپل خاص ځای ته ورسي استاد ورسره میلاو شو نوره قصه درنه کوم او استاد ورته وایي چې ګورې خبره کوو استادي شاګردي کوو خو ګورې شرط داری چې اعتراضات په ما باندې نه کوي که اعتراضات دې په ما باندې وکړو نو ما استاد استاد او د شاګردې په علمي ظاهر کې اعتراض جایز دی ګورې ښه اسمي ظاهر پې نه کوي زه یو کتاب یې مل پر دې تعریف ته ویم پیر سره ته ویم ما ته یې چې لکه قال په اصل کې قواله نه ویم کنه قویلو سو قال په اصل کې سو امولا صاحب یې کړه چې قال په اصل کې قواله نه ولې دا په قواله نه دی نه کړو خو بس قال په اصل کې قال دا قواله په کې چا ویلې شي په دې تاسو نه پکې دا دي مولیانو دماغ خراب شوی دی ولې وی قال پاسل کې دي شمسو قواله اله کما چې ته میزان وی ما قال پاسل کې قليله هله ما ته پاسل موتی شه موږ ته ټول استادان وی چې قال پاسل کې سو قواله قواله خو نو ته هم ته وی قواله زه به هم چې را خیر ده زه خطا شوم زه سره پاسې نه ملک ته تاسو میز سو داس کې اتل لس پرایز دی او سو پرایز ته تاسو را پاسې یم مفتی شه تا خو چې نه داس کې لسه اتل نس پرایز نه دی راغلی په داس کې په داس کې سلور پرایز اتفاقی نه نور کې اختلاف دی دما یو مست طبق په مار واستلی دا غي وجه بل لا سلور کې اتفاق دی سلور پرایز اتفاقی دی زمونږ نه نه فورا ادارې چې سلور دی نو خیر دی د ظاهر په علم کې کوستال در نه لګ د غش د واضح خبرې نه ګډوډ شې نه تراس په کول دو باطن معاملہ ډیر خطرناک دی پی پی کې کنه دا باطن معاملہ د سی معاملہ دی چې د باطن په معاملاتو کې با یا اعتراض نه کوي دا باطن په معاملاتو کې کو دی اعتراض وکړي جنجال بدل خپل شي مناسب خو نه د چیزی وې ما خو په سهارنپور کې یو حضرت طالب صاحب نقل کړی وی سهارنپور کې یو زمونږ مرګر یو هغه خپل پیر بیان کوي چې تاسو پیر سره خدای شپې ښه راځي وی خدای ما پیر سره له شپې ښه راځي یو ښه ولا راځي یا زما خو ډیر زیات خلجان او شکر دې چې خلجان مې زما ډیر زیات پړکی او ټکو چې هغه ټک مې ختم شو وی سو وی ما وی چې زما دا پیر نامرد دی او چې سړی دا مرد وي نو یو درجه د شاه ولي الله چې وي هغه له اجړاګانو نه نه ورکوي وایي زه شکر دی چې تا راته وایي چې زما پیر له زنانه راځي چې دا باته پته ولګېد چې سړی نا مرد نه دی دا هسې د اکسي یې ورته وویل ولې هسې نه چې تاسو هم ځان د پنجاب پیرانو او کنه ګیرو خوره او پیر څه دی الله خدای دې شرابو سکما سکما پیر صاحب نه دما راته غړیږي پیر صاحب نه دا مې ته چې خبر او پچی د باطن په باب کې اعتراض ډېر سخت تکلیف دی ښکا نه ورته وي چې ته کومه سره مصاحبه کې خو ګورې اعتراض باندې کې ګورې کې اعتراض ته کار بروالي کې دا څنګه نم دا پته لګېره چې دوه قسم علوم الله پیغمبرانو له ورکړي دي یو ظاهري علوم دي او یو د طریقت علوم دي یو د شریعت علوم علامہ زرقانی رحم اللہ وی دغیو لک سلیری زر پیغمبرانو نه الله ظاهری او باطنی علوم چاله وچ ظاهری علوم ورکو چاله وچ شریعت ورکو طریقت پینا ورکو او چې چاله به طریقت ورکو شریعت پینا ورکو صرف په دنیا کې یو پیغمبر چې غلا الله تعالی شریعت او طریقت روحانیت او قال او قیل او حال او مقال دوه ورکړي دی وجود د محمد رسول الله سبحان الله دا تکت نه لګو د حضرت د بزرګان چې کله نکله لاړ شي نو د دې بزرګان سره باقاعده ملاقاتونه کیږي قبور ته چې لاړ شي بیا کنو که داسې خبرې کوي لکه څنګه چې سړی تاسو سره د خبرې کوم دغه شانې خبرې کوي دا تا کپ تر کو خاط علی عقیده ساته دا سو واجب پر نه چا سو پر عقیده ساته خو دا کدا د روحانیت خبرې راغلي حضرت مجدد صاحب رحم الله فرمای چې زلال علامه حضرت خواجه بختیار کاکی رحم الله مزار
خواجہ بختیار کاکی مزار تا چکل لانا ناستو بچی دیکی او تخت راگا پتاک مانے حضرت عبدالقادر جیلانی رحم اللہ سرد اخبر مرگرو راگو لگ سات چکل تیر شو خواجہ بہاودین نقشبر رحم اللہ راگ پا یو تخت مانے ناستو راگو شو ویدو آجا گڑا آوا چھول یو ویچ دا با زمان مرگری زمان پا طریقہ کی بل ویچ دا با زمان پا طریقہ کی او خيار او قابل زبان دي مور او پلا جگڑا کئی او کنه کئی مور ایدا نماز بیده پلا دی نا نماز بیده چیه پلا دا کئی کن نا نا نماز بیده نا بچه دا نماز بیده دا غشان دا روحانیات پا دنیا کی یو مورید و یو مراد وی یا بس خیلی بی مورید و یو مراد مورید دیده وی چی بس راش یو بیعتو کی آد بیعت نا پس کوئی ذکر نہ کی دا مورید دی مراد دی تو وی چ کلا شیخ پدی بانی پیشی چ پدی سڑی کی ای کار شتا دا طریقہ چلو دی کی نہ تے بیا سے وی کی مراد و تے وی کی نو دا مشای خدا کوشش ہوئی چ مریدان خوڑے یا کی کچھ مرادان پیدا کی طریقہ بیا دستو چلی ذکر اسکار ارشادات دا دستو چلی دا ډیر غټه کاند کمال والا خبر راغلی دا بهرحال دا دوړو علوم الله تعالی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هم د طریقت هم د شریعت حضور صلی الله علیه وسلم چې کله تشریف راوړو ما تاسو ته ویلو ناشنا ناشنا ارحاسی خبرې وشو ارحاسی خبرې دې ته ویل کیږي سناشنا ناشنا امور د دنیا جادوګر په حیران چې دا سره واندې د دنیا کاهنان روان حیران چې دا سکیږي جنات حیران چې دا سکیږي پته لامل عجیب او غریب کارونه د روحانیت دنیا کې کېده لکه څنګه چې په عام دنیا کې دا سې ناشنا کار کیږي طوفان روان نو خلک پیپی کوي دا غشن د روحانیت په دنیا کې ناشنا ناشنا کارونه شروع جادوګر په پیدل چې ناشنا کار کیږي پیریان په پیدل چې ناشنا کار کاهنات په پیدل خو پیدل پدی باندې نه نه چې دا سکیږي روایت کې نه راځي سوته هغه د ویل کې یو مشهور جادوګر هغه له خلکو ډلا بوتل علامت یو تو ودا دا چل شي ویلې بیگاوی خدا دا چل شي ویلې یو یې خیر پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وی کوم ځای کې به پیدا کیږي وی په مکه کې به پیدا کیږي زړه مته معلوم دا چې به خلک راځي زیونو تا معلومه چې په مکه کې به پیدا کی د نبوت ستاره وا دا به تاسو ته مخ کیږي دی ها پیغمبران چې کله پیدا کیږي د پیغمبرانو د پیدا کیدو په وخت کې یو ستاره وي دا د موسی علیه السلام دا د عیسی علیه السلام دا د محمد رسول الله صلی الله علیه السلام د پیدا کیدو په وخت کې په اپور باندې ولاړه راغلی عیسی علیه السلام چې کله پیدا کیده کنه نو د یهودیانو کاهنانو عالمانو په بیت المقدس باندې سي په بیت لحم ته ویل کیږي د حضرت عیسی علیه السلام نه پیدا کیدو ځای بیت لحم په هغه باندې ستاره ولیدل د بیت المقدس ته روان شو حضرت مریم علیه السلام زیږولې پیدا شوی او ستاره د کور د پاسه به عینه ولاړه وي موږ وی چې دا به موږ مسیح راځي يهودیانو کې راځي دا خبر شو پیدا شوی دین کار یې ته دا شان تین کار یې ویني دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کړی دا دا پیدا کیدو په وخت کې د اشیاء چې شو عجیب وغږی به کله صادر شو د ټولو خلکو ته دا پتو لګی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا کړ دا نبوت ستاره دا باقی به ګوره دا بیا ساته ورکا دا نډو به ګور ما کتا ستر بعض اشیاء دا سیدا چې کله سٹاپ شمه د کی چل به بری د کی سکی دا سوچ کوم چې زوز دوی ته سوویه ما پدې دا زودری کما د دې د وژنې چې باندې مزامین ستاسو په دماغ دا د نبوت ستاره به تر د قیامت پورې بلکې د قیامت نه چې اتلس قیامت مراجع ګول دا یا ساته دا بجاری جاری وسال جهارو نه دې ستاره او دې سیا دې د نبوت ستاره او دې د نبوت افتا دا روخانه کړی دی محمد رسول الله حضرت عائشه صاحب د رسول الله صلی الله علیه وسلم زوجه مبارکات لا شمس ولا آفاق شمس وشمسی خیر من شمس السماء فإن الشمس تطلع بعد فجر وشمسی طالع بعد العشاء هذا تعيشه سوي ستاسو په دې نورونو کې د هدایت په نوکه ډېر فرق دی د هدایت پر څوک محمد رسول الله
صلى الله عليه وسلم ويستا سنور کې د هدايت پنور کې د نبوت پنور کې افتاب کې ډېر لوی فرق وي د نبوت د عام ور چې کوم دي دا په دې دنیا کې پنيمه باندې روشنه کې پنيمه نه کې دام دا په دې ځان پوي کې د هيئت سونه زمکه چې دا نیمه تخپل روشنه کې او نیمه ته پټي پنيمه باندې رڼې پنيمه باندې تیاری خدا هدايت کوم افتاب چې دي اغه د دنیا نو چې د کائنات ذره ذره روخانه کړی د الحمدلله آدش پیو دروازه روخانه ادا نور شمس دا کوم طبيعي شمس چې دا ختم شي خدا هدايت د شمس روشنه به په قیامت کې آی ان شاء الله په جنتونو کې هم ظاهر او باهر ولاړ وي ان شاء الله دا ختمي دا کنه نه کله مرداران دجالان ګنده خلق راځي سوچ پکار دی ګنده ناکاره خلق راځي زوبن دا دوه قسمه خلک یو په حسد او په کینو په بغض لګیا دي چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره بغض وي او د دې ځان لا تل سم جهنم ته ورواچي خو کو چې دا د چا بغض وي او صرف د دنیا د لالچ ته وجه نه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم یا د نور شو د وجه نه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه محبت او هغه عشق په ځل کې نوی راغلي بلکې بل طرف ته د دجالیت او د شیطانیت په لار رواني دا دا سړی ډېر زیات خطرناک دی زما په خبره پیګو دشمن له خبزانو ساتي چې تا دې یو دشمن وي دا غره خبزانو ساتي خو چې دوست یو پتا باندې دس کې نو بیا تکلیف راغلی دی چې دشمن وي او تا نه دت دشمن وي پتا دس کې نو تا ته پته لګی چې دا دشمن خو کو چې ته دشمن نه وي دوست یو پتا په چاړو باندې وخی دا غره ځان ساتل غا د هندو او د کافر او د شیخ ته به مونږ په مان شو او چې دا د مسلمان په جامه کې را باندې هندو او سکه او کافر راشي دا به راته ډېر تکلیف راغلی زه الله نه غوښتل چې زموږ په دې او د تکلیف کوم څه ورته الله یا الله ما خپل ته نصیب کړو بیا هر ځای کې ولوم ما کې راغلی ته دوه یې هغه خپل نوم راکړم ټول ورته راکړم سبحان الله چې کړي غره ته ما کې د نور نور په پامان کې شاره یا رب کریم د خیر یو باران په قدر د حاجت او یا الله تعالی اتحاد اتفاق او نصیب یا الله تعالی بیماران چې ټول شفا کامل عاجل بیماران چې دا ته دا کلیو نصیب چې دا